دا زما یو نظم دی دا په قصه خانه کې د جماعت سره نږدې هلته یوه کوچه یو بنګي خرڅوله په هغې ته صورتو کې ما لیکلی وو شهاده که درخو ده شیربانو ده که بدری ده بنګړي خرڅې کوچۍ ده که د حسین ښاپېری ده یا پاتې یوه نښه دې بازار کې د قصو ده د چاک په انتظار لاره کې ناسته د درخو ده یا دا یو ښکلی عکس د مین د تلبسو دی یا دا د ګلاب ګل د چا د فکر د بغسو دی د دنګو مرمرینو مینارو د سوري لاندې جومات خاص سره جوخت لوړو ماڼو د سوري لاندې دا حسن دی که مینه شیرینۍ ده که لیلا ده په چم د زرپرستو کې بنګړي خرڅۍ لګیا ده والله د چا د سوي زړه ارمان د چا سودا ده راغلي کو دنیا ته چرتهفوره د وخبا ده خارو ده که بلبله که کونتره سیلانۍ ده بنګړي خرڅۍ کوڅۍ ده بنګړي خرڅۍ کوچۍ ده که د حسن خاطرۍ ده یا دا چرته د پوه مصور د لاس شاکار دی یا دا چرته د سوي زړه مرهم د چا قرار دی چې حسن ته زارېږي او حیران ورته هنر دی دا بت چرته جوړ کړی پرستش د چا کافر دی یا دا چرته جادو د کوه قاف ته جادوګر دی یا زیره د رڼا چرته د تورې شپې سهر دی دا هر څه چې د خدای کو پر ښایسته قصه خانۍ ده بنګړي خرڅۍ کوڅۍ ده که د حسن خاطرۍ ده.